السلام علیکم زین استاد سرور عظمت خان پد نه چې چرته روانې سو مشران نه مخکړي چې کشران مخکړي بس اوس خو کشران واقع غسته ده او یو کشر ده په منکه هغه ټول نه مخکړي روان ده او پد نه چې چرته روان کلی سو خو بس روانې سو مشات روانې چرته می خر کنه بس روان کلی سو چې دا غونډه کې زیره خیر کې نه نو خدای دې خیر کې چې چرته روان کلی سو دبر خانه چرته روان کلی سو السلام علیکم و علیکم السلام مون راغلی غرور جان ته جلال آباد جلال آباد راغلی سو او جی دا پرانچی او د انګلند نه غواډر دا غلی بس وس ګورو کنه چې چرته روان یې خو سړی رانه مخ کې دی کنه امنګ ورپسې یې سو خیل کې کامی السلام علیکم السلام علیکم چرته روانې سنورا نه یو بر غر دی ها دا غر لاندې لار سره نو موږ غرونه غر نو ته بیا ورته موږ ته وایو غرونه ته ځان هلته یو کاستلو دی هغه ته ورځو برا کوستل کاستلو ته څه وایي خایستا ځای پیو لا باندې هغه ته پیو ته باندې لا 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 دغه تاج محل تاج محل برافو شاه جهان بادشاه شاه جهان بادشاه آ سپیک کوره گاډی والا ونه منډه وای منډه وای کوره ک منګه ونه وای اوله کدا خود ته کملا لري لیفت تر اوسه ده کې لیفت چ شوې اوچا کاول نو بس اوس نو ولې سیو لیفت نو ډیر خلک را ور روان یو دې منګه دی ونه شوې نه است نه نو من دلته یو ها دی جی کې ها وې شهر مده مش بابا روشي تجي جو سكيا هو تشيرتيو شو كان دي روشي تي كويسي اه وا او دل دبا خي جو من با اغر لا را كمال تمال ما دغه ما تاش من د شي راو ها د شي راو دت دا ري كل جاسوس كل جاسوس و لا كل كل تو درمو كانا Calma, calma. Siamo calmi, tranquilli. Non andiamo senza altre persone. Vieni. Grazie. Sì? Ci stiamo, eh? Ci stiamo. Venite, dai. Venite. Dai. Ci stiamo. Tutto la strada. Tutto. Grazie, Letizia. Tutto un bel di carino. Tutto sarà la vostra. La vostra tutto che vi ha camal che guarda, da sangue c'è là. خوش بده کمان تو دا پینک زما پیورټ دا پینک یلو نو پینک ایالو سکوزا سکوزا یلو جالو جا ایالو بس اوس موږ تیرا وره دا خوش دلې په نامانه اوس بهرانو شو ډېر خپل اوس وا پاس خېجو دې څه پوزیشن واه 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 دا خو به موږ غاړو زی تر وخه راشه هر ځای د دې بیا نور سو ګور راشه خا نه له کازه دې چې څاګه وي دا خو خپل څه کې ځم نه نه په دغه باندې راغور او وخت په لیفټ باندې نشو خو خایڅه د کوم ځای نه نه لګې تاسو کې بيخي دغه نشته یاره تاسو به ماته ولې چې دته من جوار و راوړو انا انا چې تاسو به مام بل ځای ته وړې ما غلط نه واپس خاورې ته ما وې اوه دادی سړی را نامو کې وایي چې تاریخ راکې ښه تاریخ لګي ټول تاریخ راځي چې تاریخ راځي چې تاریخ مون تاریخ ګورو ازما تاریخ ګورو وای سیریا سې ځا وای کوم را ته پتا نشه خو ما چې کوم چې دغه لاسونه ما سره ځای کوم کوم مخکې ما درس ویل ښه ماشاالله موږ سرجي سره دلته راوستو دا باغ ځو ها پښه په تاسو خیال کړی ګوره ټول دا مړ دلته او ته پلاستر وای خو ته بځه وری کزتا ویګم کنه خو دې له بشه له وباسه الا زرب زدا ته چې لاس خو زیات څه غره خو مه دا ټول ګوره پښتو کې وته څنګه ویل کې برج اها برجونه دا ټول برجونه دي دې باغ فلمونو کې هم کتلی اها پښه
دا ټول دلته د شه دا ټول چتو بیا په بار چتو خود ډیر اباده د ډیر په خوانی اباده د وجه دا ټول چې نړیدل تاسو پوښی دا څومره سوکاله په خوانی وېدو یاره راشه زه به تاسو ته هیستوري خوما یاره ډیر ډیر په خوانی ده دومره ته خاص تاسو په سوچ یاره هغه ته مستری دې کړی راشه ټول ته بیام لګي او سوچ یو ګیس هوکا ما بد کړی دی اجا فاصله پاتو کې دات چې کوي ګوره پیلری دلته کې وای دي چې عدالت لګیدل او دلته کې بو د خلک ناسو او خلکو او مشر په پیسې لور کولې نو دا چې کوم دې تریستیا کوم چې دې کوم زه کوم سيتي کوم دې سيتي کوم باچا سلامات نواب سي نانو ولا زر کاله یا نانو برو نو تاریخ خوراته وخا یا کن تاریخ کوم دې راځه به حالت وګورو کنه لیکلې به ریاکاس متو نشو تریالیس دا خلک چې پکې کم مردار شوی دی 1945 تریالیس دا چې کوم دویم جنګ جنگ عظیم ولا کیسی دی صحیح دلته ویل کچاتی دی لا پاتری ته اوس کچاتی ویل مطلب زچې دا وشاړه دا ډیره سخت لانګویج دی باندې خپل نه پي تاریخ کې دا لیکل چې دا وشاړه دا سره کوم تاریخ دا وی اے بڑا برو بڑا برو قصہ 1964 نہ راواله سوین سونه ټایم یو شو اها دا د سینې چې په 1964 کې جوړ شوی دی ها دې کې دا د دې هر یو استوریا مثال چې دیم د دوم رواخ نواخ دوم رواخ پورې کم خلک پکې اے بڑا کاته عظمت دې دې اسی خوش خبره ده دا دې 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 ته بازار ډیر بازار دا ګران دې عظمت ته تاو شو کومالیا ډیر مننه و شو ډیر مننه کا ډیر تاړیا ولا وکي تاړیا ولا وکي تاړیا کومه چې بس کې عظمت کومه چې بس کې و دا ډیر بازار دا ډیر بازار دا سیو عظمت چوندای په ولا کوم چې و نری تیر شي دا تاریخ ته یا چې به یو نو سوار چونډه ولا ها دشت تاریخ پورا دی ځا چیزو نو ولې دا خو نور خلک روان دي نو موږ نه سي ها حالت ول از دا ور ته باندې اوراره انتظار سټیم نه اوراره برافو برافو په سټیم باندې کې سټیم نه مصطفى تا دا وګو بچي باندې کې کوم راځي نن په دې ویډیو کې د څه ښه راځي کنه تاریخي لمه جړ شټ جړل چا واله ها واله ته جزو جی بچی اسه څه کړه تا تاریخ کې خدای سم حشمتا حشمتا تاریخي د نړۍ تاریخ خو خود شتړې شو په دماغ مې بوج کړو وای دې خوشي دې خوشي دې خوشي هغه څه خاصه هغه څه بیګه چې دیوا کامیا ز ټیک دا چې ټیک دا ها دا سرجی ها زما په دې ټیک دا سرجی خو دا تاریخ ختم شو تاریخ به تا نورم دوستو له خپل نه وی هغه څنګه پرې خو دا بیا والا کا یره کې شه برو هغه چې پرې خو شو ویل رضا شو شو ویل مه شه بس هغه وو سپه کې پٹ لگا بولے با تاریخ تاریخ کے یو خبر یو دې صحیح باندې واد راغلی کوم چې دا اوس بګ چرته راغلی چرته نیو راغلی په دې پوهه کا او تاریخ دې راته وو عائشہ دا خو منم چې دیدلې ام نو منم پلم زه ته دوه دې پر راغلی ما راځي چې پر زه هڅه کوي اه واه
دا وګره لاندې خایسته ځای ده نه برو دا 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 تا ته ټول لغم خوړلې دا بادام اے بیگاری په کار کې ما بیگاری په خپل سترګو غته نه د دې څنګه لپیډه کولې ورته سره اے برو تا ځان را وړي کنه تا موږ نه را وړي دا ما ته نيسا اے دا راغلي د افغانستان نه او ابل ملک جان دی افغانستان زته تم ګوره ته کو نه مو لاغلي مو عظمت ته پریرو تو کو ترانه کور کې به اخره اے دسی دسی لپیډه کوي پدې او لا ماده ته خالی عظمت چل خود مال چې دسی اخره پدې کې خود سره درسته هم ګل کړ او زور ریکارډینګ زکو مو ته سره یا ریکارډینګ ګور او بل کوم انډی والا دا څنګه چل دا د بادام پسې مړه پښته بادام خو کمالی راوړي واپس یې کی چې پاکستان نه را قسم په دې ده خو بل بادام پیستا توتان چاڑا ممیز پیستا ټول یو ځکی ما در ته چال خود ما در ته چال خود ما له خود یو دې دې سه وکړ تا ځاله وروړي کو بغلا دې وروړي دي بلک جار وته خو څنګه چل کی البته هر شي پورا پیستا ها بادام ما ورته چال خود خالي توتان ها الکه نو چاڑا چاڑا نور سه تو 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 غوزو غوزان او چرما غوزان بیگا ختم شي بیا غوزان دا به واپس کوم راته دې شي به کولو لکه دې به موږ بیروډي کول پکلی قسم په دې دومره شنو لیرا سره کور کې براتری بیگا ته به ته خو برو قسم دې تاسو موږ لره وډي کې ځان ما ورته چل خود دا په نه پوي دې چې څنګه یو خوراک چلم راخه او څنګه بیا مزیدو کو ته انډیوال په دې انډیوال کې عظمت لا عظمت شین دی داوش پریدا پولی پاسې دی داوش پریدا تاریخي نه ول دا پښتنه وکړه چې پاکستان نه راتلی بشته دی راوړی وو تراشه وال کتا چی راوړی وو کې کړه خپل ځان نه او په ډیر په تکلیف کې راغلی الله به ملنګ جان هم راوړي ځا ملنګ جان به الله راوړي ملنګ جان ملنګ جان به وګوره دا به چې ما سره خلاص کیلو وزن ټیکټ به زه کوم کوم پوښوې خپل بیگ سامان بسو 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 وزې بیره وان کړو چې پاتې دي چاته روان کړې اوس ته راځي چې دا تاول زات دي خولار شو مړه برو قسم زه تاریخ ما بښو تاسو مړه تاریخ کې ګوري مار قسم دې تاریخ ته بیا څه ټیم راشو از را دس دس دې خو دې خو را دې په خبرو باندې نه زو مړه برو سیر درته وایم واله ګه اوه صدر بوشا سندلاندې وشي تا ما دې خو دې وای صدر بوشا اګه غمله ته ناری وای چې بس کړی اے برو دا دواله خړل اما ورته مال اورېګو اے برو بس زه سیره بادام سه شرط لستا چې خدا پارسی ما ته یاد کړی یار پارسی کی خبرې کو بس پارسی خبرو کو ته پارسی شیرا کم انسان ها دسه ما ته وکنه څنګه یې خې لو دا پکې مو لو دا وای او زه دا ته اگزامپل خمه ته کمال سره ستړې مو شو که صحیح ده کمال ته وای سلام علیکم السلام علیکم چطور اسی کمال جان چطور اسی کمال جان کمال جان چور قلاوداستی چور کم لاوداستی غنی چور کم لاوداستی او بچا دا د معنا د څه شو پوښوي اے څه معنی شو دی تو بوګو د ته وای پوښي ما بسیار بی ادب استم تو بسیار بی ادب است اے تا تا ته وې دغه په پویګ په پارسه ما ورته له مال ته چاته و دا تا ته تا وکړه اې ازمته براو دور وایا زه پرې دا لې وانه دا په رحمان دي کلیوال ان شاء الله ګورې چې دا سړی به سي بدري بش کې موږ پارسي یاد ایته خیر اسه ان شاء الله اوس کوم په ډیر پویګو نو تا چې غوسه شې لاري پارسي شې زه نو بیا وایم زه ها زه دا به خبر نه ریکارڈنگ کې پوښښ ایرانی پارسی ایرانی پارسی زه واخله زما کنا مطلب دا غنی کی څور تا کم خیر دی څه خپل چې خفاو معنا اس اے خیر دی مړه اے بیا ته مړه اسمه موبایل ما کوم بس تاریخ نه را کوشو تاریخ مو وخت او دغه زیاده خبرو برو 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 سراشو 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 شو سرا عائشہ وسی اشاره را باندې سره شو خو بس روا وختو دا نه برو مونږه ویډیو شروع کړی دا اغرب سی ویډیو شروع کړی څه شو دا دې ویډیو راته شروع کړی و دا بس را باندې وخت مونږ په زیړه باندې وخت یو تاریخ هم درته ډېر ښه تاریخ مو خوستو چې وز لا شاد راځي چې غیم وای زمان یاري خدای وو بازی زمان یاري خدای وو بخي هغه بس خپل غدغه کوله ستاپو ستاپ تاریخ باندې ماتراشه کو څه حساب وکوله کنا برو تاریخ دی ولا وکاتو نه نه من بدل شو دی نه بعد تاریخی تاریخی کمنٹ کې پتی تاسو دی کې تاریخی څنګه تاریخی کمال ممال ختم برو تاریخی
تاريخي تاريخي اه بس وسط نشته يا غازي مغناسي مشادر وقصونه غيبت موك بس دي وقيس دغه نشته اه مخامخ ولازم نشكو له ظالم ندو تيز ما اندرجي نم بدل شو كمال بد ختم كمال ختم تاريخي تاريخي جگہ ایتالیا ټول تاریخ ور سمارم دي خامخا به تاريخي خود څوک پینې شي پېکا ولې خ ټیچر نه دي اسې دې ته معلومې نه تاریخي به موږ نه مخ کې ستاره شو راځه وای وځه راځه ته د خپل دکان تاریخ در وخه راځه اوس روانې دکان ته خپل دکان تاریخ ته خو هلته به ور شو بل سړی له چټي ور کلک سات به ګیرن دکان کې بیا به زو کور ته خیر کو ته نه وته تاریخي اسمت کو ته نه وته تاریخي ترالو دکان تم تلیو اله منګ خپل ویډیو ګړای یار عظمت عظمت خانه غړي په دغه کې خپل کور کې راغلی خپل کور کې فیمس دی خپل ویډیو ګړای ګورو دا وځي دیوال ته روټه په خی الته کې او دلته کې زما په ویډیو غاړې باندې مشغولېږي زما اوس خو کې دی په خپل ابدي تخپل زاله وسا تاریخ نه پځه تاریخ نه پځه ادلته می جلکې ته ما تاریخ نه پځه تاریخ معلوم دی زبیر لا او برادر I'm not sure. دا دیواله کې ویډیو غانې ګورې نه دې سره کومه نه دې سره